الحمد لله الحمد لله الذي رفع السماء بقدرته ودحى الأرض بمشيته وخلق الخلائق بإرادته وفي السماء عرشه وفي الأرض سلطانه وفي البحر سبيله وفي الجنة رحمته وفي النار عقابه والصلاة والسلام على رسول الرحمة نبي السلام إمام الهدى صاحب التاج والميراج الذي اسمه مكتوب في التوراة والإنجيل والقرآن الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين ورضي الله عز وجل عن أصحاب الكرام البررة الذي نور الكون بأنوار القرآن الكريم وعطر العالم بعطور المعارف النبوية على صاحبها ألف ألف سلام وتحية أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويذع به آخرين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم زينوا منازلكم بالصلاة وبتلاوة القرآن وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الرحمة تنزل عند ختم القرآن وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليكم بمجالسة العلماء أو كما قال عليه الصلاة والسلام درود شريف اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. زما محترم مسلمانانو ډیر مبارک مجلس دی او مبارک نسبت دی. تقریبا د 47 ماشومانو د قرآن شریف ختمونه دي. پدې کې د 44 ماشومانو د ناظری ختمونه دي. 3 ماشومان د قرآن حافظان جوړ شوي دي. دغه نسبت سره مولانا وقار احمد صاحب دامت برکاتهم العالی او دا غوی مرګرو دا مجلس او پروګرام جوړ کړی دی او مونږ تاسو ټول د الله په دې کور کې را جمع کړی. الله دې دې دا سعی دا کوشش دا خدمت دا مهنت او دا ستړي په خپل دربار کې قبول او منظور کړي او دا ختمونه دی الله پاک تاسو دې ټول علاقې د پاره د هدایت او د خوشحالي ذریعہ جوړ کړي. زما محترم دا علماء کرام زموږ تاسو خیر خوا دي. دا د دوی مینه ده، دا د دوی محبت دی. دې هجری ماشومانو ته 13 سپاره قرآن شریف په ناظره ختم کړو او دا 3 ماشومان د قرآن حافظان جوړ شو. دا اخري 3 سورتونه مرته خپل ویلې شو. دې ماشومانو ته دستاربندیم کولی شو او دوی ته په سر د شفقت او د برکت داسې می خو دي شو او دوی ته دعا کولی شو. دوی دا مجلس په کم غرض باندې جوړ کړ. زما محترمو دا د دوی مونږ تاسو سره ښېګړه ده، دا د دوی مینه ده، دا د دوی محبت دی. دا مجلس ډېر مبارک دی. په دې مبارک مجلس کې مونږ تاسو ځان سره شامل کړو. حدیث کې راځي ان الرحمت تنزل عند ختم القرآن. کله چې قرآن شریف ختم شي دا الله د طرف نه خصوصي رحمتونه نازلېږي. دا چې یو بنده قرآن شریف ختم کړي ستاسو محله کې ستاسو په دې جامعه کې نن 47 ماشومان قرآن شریف ختم کړي دي. تاسو سوچو کې دی وخت کې تاسو څومره خوش قسمت یې د الله د طرف نه خصوصا په تاسو باندې او تاسو دې محله باندې او په دې چم گاون باندې په دې کورونو باندې د الله د طرف نه د خصوصي رحمتونو باران دی. دغه د رحمتونو باران کې مونږ تاسو ځان سره شامل کړو. یو بنده قرآن شریف ختم کی صلی علیه عند ختمه 60,000 ملک دغه کس د پارش په 10,000 فرشتي د بخنې دعا غواړي. مونږ تاسو ټول چې د مجلس ته راغلي
زمونږ دې مجلس ته دراتلو مقصد د دې ماشومانو د قرآن د ختم نسبت دی. انشاءالله موږ تاسو ټولو دپاره په دې وخت کې 80,000 فرشتې د بخښنې دعا غواړي. او زما محترمو قرآن شریف یو بنده ختم کی امن علی دعائه 4,000 ملک، د دغه کس په دعا باندې 4,000 فرشتې آمین وایي. من ختم القرآن فله دعوة مستجابه. قرآن شریف سو ختم کی داغه هر سوال هر دعا قبلی. دې ماشومانو سره د قرآن د ختم نسبت دی. دوی به دا واړه واړه لاسونه الله ته اوچتوي. انشاءالله د دوی د دعا په برکت به زموږ ستاسو د ټولو دعاګانې قبلي. فرشتې دې په دعا باندې آمین وایي. فرشتې نورانی مخلوق دي. لا یعصون الله ما امرهم ويفعلون ما یؤمرون. فرشتې د الله نافرمانی نه کوي. که یو فرشتم زموږ ستاسو په دعا باندې آمین وایي، دا هغه دعا په قبلېدو کې هیڅ شک نشته. 4,000 فرشتې به په دعا باندې آمین وایي. او زما محترمو د هغه آمین یو برکت خدا دی چې زموږ ستاسو دعا به قبول شي. او د فرشتو د آمین بل برکت فمن وافق تامینه ولا تامین الملائکه غفر له ما تقدم من ذنبه. د چا آمین د فرشتو د آمین سره یو ځای شو، الله به ورته مخکینی ټول ګناهونه معاف کړي. مولانا وقار احمد صاحب نن هغه مجلس تاسو ته جوړ کړی دی چې ستاسو آمین به نن د فرشتو د آمین سره یو ځای کېږي. په زرګونو فرشتې به ستاسو په دعا باندې آمین وایي. او ستاسو په ټوله علاقه باندې د رحمتونو باران دی. په زرګونو فرشتې راغلي دي. ستاسو د الله ریکوسي نن د رحمت د فرشتو نه ډکې دي. ستاسو دپاره د بخښنې دعا غواړي. او دا ماشومان به دا واړه واړه لاسونه الله ته اوچتوي. انشاءالله د دوی د دعا په برکت به زموږ ستاسو د ټولې دعاګانې قبلېږي. انس ابن مالک رضی الله عنه صحابي دی. معمول به دو کله به کور کې په خپل قرآن شریف ختم که اهل و عیال به را جمع کړل، رشتہ دار به راوغوښتل او دغسې یو مجلس به جوړ که او بیا به دا رشتہ دارونه تپوس وکړه تاسو ته پته شته تاسو ما څه دپاره راغوښتي. هغوی به لا علمي ظاهر کړه، موږ ته خو پته نه لګي. انس ابن مالک رضی الله عنه ورته وفرمیل ما نن قرآن شریف ختم کړی دی. د قرآن د ختم نه پس دعاګانې قبلیږي. تاسو مې د دعا دپاره راغوښتي. نن به زه دعا غواړم، تاسو به زما په دعا باندې آمین وایي. او زما محترم امام مجاهد رحمت الله علیه په دې تابعینو کې یو ډېر لوی تابعی تېر شوی دی. په خپل دور کې دوی له یو عالم راغلي او دوی ته درخواست وکړه زموږ په کلي علاقه کې د قرآن د ختم مجلس دی، تاسو ته د شرکت دعوت دی، تاسو به په هغې کې موږ سره شرکت کوئ. امام مجاهد رحمت الله علیه هغه دعوت ډېر په خوشحالۍ باندې قبول کړ او بیا غالب ته وفرمیل وایي دا تاسو چې کوم عمل کوئ دا بعینه د صحابه کرامو عمل دی. صحابه کرام به د قرآن د ختم په نسبت را جمع کېدل، د الله نه به دعا غوښته. داسې مجالسو کې دعاګانې قبلېږي. ما من قوم اجتمعوا يذكرون الله عز وجل ولا يريدون بذلك الا وجهه. کم قوم چې د الله په یاد باندې را جمع شي او د ټولو مقصود د الله رضای دې مجلس ته زم الله ستا د رضا دپاره زم او ګڼو ماشومانو د قرآن شریف د ختم نسبت دی، د هغه قرآن د ختم نسبت سره زم الا ناداهم مناد من السماء. مجلس ختم شي د اسمان د طرف نه اعلان وشي ان قوموا مغفورا لكم. پاسې په داسې حالت کې وبخښلې شوئ قد بدلت سیئاتکم حسنات. ستاسو مخکینی ټول ګناهونه په نیکو بدل شو. دا د دې مجلس پیدا او برکت دی. الله دې زموږ ستاسو په زړونو کې د داسې مبارکو مجالسو او د دې خپلو علما کرامو او د دې خپلو مدارسو قدردانی پیدا کړي. زما محترمو قرآن دا د الله کلام دی. قرآن دا د الله کتاب دی. قرآن دا د هدایت کتاب دی. قرآن د امام الانبیاء د سید الانبیاء د حضور اقدس صلی الله علیه وسلم په معجزاتو کې غټه معجزه ده. ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم. دا قرآن به موږ تاسو الله ته رسوي. دا قرآن به موږ تاسو جنت ته رسوي. دا قرآن به موږ تاسو منزل مقصود ته رسوي.
हादी न मिलेगा तुझे कुरान से बेहतर, हादी न मिलेगा तुझे कुरान से बेहतर, गुमराह न मिलेगा तुझे शैतान से बदतर। इन्नल्लाह यरफ़उ बिहाज़ल किताब अक़वामा व यज़उ बिही आखरीन। ढेर खल्क द दे कुरान पे वजह अल्लाह उच्चत की, इज्जतुन वर्की, खुशहाली वर्की, कामयाबी वर्की, और ढेर खल्क ज़लील की, रुसवाई की, शर्मिंदे की, नाकामी की पर दुनिया आखिरत की। कम खल्क से द कुरान हक अदा की, दुनिया आखिरत की इज्जतुन मिलावी। कम खल्क द कुरान हक ना अदा की, दुनिया आखिरत की बस ज़लील कीगी, रुसवा कीगी, बस शर्मिंदा कीगी। द कुरान पर मंगो तासु बानी हक सदी। हकीमुल उम्मत हज़रत मौलाना अशरफ अली तालवी से रहिमहुल्लाह लिखली दी, पर हर मुसलमान नारीना जनाना आकिल बालिग बानी द कुरान शरीफ द्री गठ हकुने दी कबदी की बदबानी योम पातिशो दी पर कुरान बानी द कामिल ईमान दावा नशिकुल ईमान नाकिस दी निमगड़ी दी पागी की मंगता सुबानी द कुरान शरीफ रुम्बनी हक सेंगा चदी माशुमान उनन पनाज़िरा कुरान शरीफ खत्म कर चे मंगता सु कुरान पनाज़िरा बानी उवाई। उसम ज़मन दी माशरा की नारीना व ज़नानाओं की तकड़ा खलक, उखियार खलक, द कोर मशरान, द किली मशरान, द जरगी मशरान, द इलाक़ी मशरान, और तपोस्ते हो कि कुरान देवी ने ये रजी जमा जबल वाला द कुरान बानी न रहो दा उज़र द अल्लाह पा अदालत के द क़यामत पुरस्त पेश कोली सी जमा जबल वाला। वमन आरद अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन दंका। अल्लाह फरमाई जमा दी कुरान न चा मख वालो जिंदगी बे लंड और तंग परेशान बे कब गमुन की बे डूब कब दद जुन न बज चैन सुकून राहत इत्मीनान खुशहाली खत्म कब चाचे कुरान तशाक व नक्शुरहु यौमल क़ियामति अअमा। कबर न रपासी उन बरपासी क़ाल रब्बि लिमा हशरतनी अअमा व क़द कुन्तु बसीरा। या अल्लाह जमा खुस्तर की वे जमा को नजर लगी अल्लाह से जुड़न वाली रापासूल। क़ाल कज़ालिका अततका आयातुना फ़नसीतहा व कज़ालिकल यौम तुनसा। कुरान में दर लेगली दस्तर की मां कुरान ले दर करी पदिस्तर को दी कुरान तो न कतल ज़िक्र में पदिस्तर को बनडून रापासूल। और द अल्लाह अदालत के अल्लाह ब मौजूदी, फरिश्ती ब मौजूदी, पैगंबरान ब मौजूदी, कुरान ब मखी तवलाड़ी, कुरान ब शफात की, कुरान ब जगड़ की, दद जगड़ मनली शविदा मंगवील ईश्वर तजी जमा जबल वाला उर्दू मज़दकड़ा, पुख्तो मज़दकड़ा, सिंधी मज़दकड़ा, बलूची मज़दकड़ा, डॉक्टरी मज़दकड़ा, इंजीनियरी मज़दकड़ा, लुवारी मज़दकड़ा, तरकारी मज़दकड़ा, दर्जीतो मज़दकड़ा, मिस्रीतो मज़दकड़ा, दुकानदारी मज़दकड़ा, तिजारत मज़दकड़ा, ज़मींदारी मज़दकड़ा, और यो कुरान शरीफ तम जबल वाला दा उज़र को बम शर्त अल्लाह कबूल नहीं की। दा जब मां कुरान ले दर कड़ी हुआ दा स्तर की मां कुरान ले दर कड़ी कुरान तक कतल इबादत थी खम्सुम मिनल इबादा पिंजू सीजनों तक कतल इबादत थी। अन नज़र इलल काबा बैतुल्लाह शरीफ तक कतल इबादत थी। अन नज़र इला ज़मज़म ज़मज़म वो तक कतल इबादत थी। अन नज़र इलल मशहब कुरान तक कतल इबादत थी। अन नज़र इला वजहिल वालिदैन द मोर प्लार मख्त कतल इबादत थी। अन नज़र इला वजहिल आलिम द आलिम मख्त कतल इबादत थी। ये कुरान शरीफ तक कतल इबादत थी। और हदीस के राजी मन क़रा अल कुरान नज़रन मुत्य बिबशरिही मा दाम फी दुनिया। कम कस चे रोजाना द कुरान शरीफ पर कतू सर तिलावत की मर्ग पूरे पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमाई दस्तर गु नजर बे न खराबी दस्तर की अल्लाह कुरान न राकड़ी दा जब अल्लाह कुरान न राकड़ी दा उजर अल्लाह न कबले दा उलमा किराम चे दा मजालिस जोड़ई दा पदी गरज जोड़ई चे मन तखबल कमजोरी मखी तशी दा जुन खुड़ी कीमती सरमाया दा जुन खो अमानत थी दा उम्र अमानत थी दा जवानी अमानत थी और दी दुनिया ताला मन दे मकसद पर राली गिरी दी कुरान रबानी हक थी अगर हक रबानी पाती नशी दा मजालिस दी द पर जोड़ई चे मन तखबल कमजोरी मखी तशी चाम कुरान शरीफ न देवी दी मजलिस के तोबू बासु और नियत को दाले बाता न कैद शुरू का पदी कैद की पदी उड़ुंबने सफा की पदी उड़ुंबने करख की मर्ग राली दड़ांदू पर सब की बने उधरी गुद कुरान वाले सब की बवलाड़ी दी उलमा किरामो चे 47 माशुमान होते कुरान शरीफ खत्म कर वो कदा से मशरानो किम चानी वी
داسې نه دی چې دوی به ورته نه ښیي، دوی ورته ځان وقف کړی دی. وخت فارغ کو راځو دا قرآن دا خو زموږ په ایمان راوړی دی، دا خو د الله کلام دی. پیغمبر علیه السلام فرمایي اذا احب احدکم ان يحدث ربه فليقرأ القرآن. تاسو کې څوک هم دا غواړي چې ما سره الله پاک خبرې وکړي، دا قرآن کولاو که دا ټولې د الله خبرې دي. که ته وایې چې زه الله سره خبرې وکړم، مونځ کوه المصلي يناجي ربه، مونځ کوونکی د الله د ذات سره پټې پټې خبرې کوي. دا قرآن د الله کلام دی، دا په ناظره باندې ووایو. بل یو ځای ته تللي وو، دغسې د ماشومانو ختمونو دستاربندي وه. کوم مولوي صاحب چې پروګرام کړی نو ما ته وایي چې تنګېږې به نه، ځکه موږ سره ماشومان هم زیات ختمونه کړي دي، خو دلته زموږ سره ماشومان څه کې چې د کلي مشران دي او ډېرو مشرانو قرآن شریف په ناظره نه دی ویلي، نو هغوی له موږ جدا یو کلاس جوړ کړی دی، خو د ماشومانو سره یې موږ نه کینو. موږ روزانه هغوی له یو 2 ګنټې ټیم مقرر کړی، په کې ماشومان دي صرف مشران ناست دي او هغوی قرآن وایي، هغوی سپاره ختمه کړې ده، نو ټولو له موږ انعامونه هم ورکوو او هسې د هغوی د عزت دپاره او د هغوی د دلجویۍ دپاره هغوی ته موږ دستاربندي هم کوو. ما ورته ویل وخت را سره شته خو تاسو له راغلي وو، دا علما دومره زموږ خیرخوا دي چې سپاره دې ختمه کړه بیا هم درته دستاربندي دي کوي او بیا هم انعامات هم درکوي. زما محترمو چا هم قرآن نه دی ویلی، نن موقع ده نیت وکړو په ناظره به انشاءالله قرآن ټول وایو. چا چې ویلی دی زما محترمو روزانه تلاوت کوئ. حدیث کې راځي زینوا منازلکم بالصلاة وبتلاوة القرآن. خپل کورونه په 2 څیزونو باندې ښایسته کړئ، یو د قرآن شریف په تلاوت باندې، دویم په منځونو باندې. حدیث کې راځي چې کوم کور کې د قرآن شریف تلاوت کېږي دغه کور کې خیر الله زیاتوي، دغه کور نه شیطانان وځي، دغه کور ته د رحمت فرشتې راځي. او کوم کور کې چې د قرآن شریف تلاوت نه کېږي فرشتې دغه کور نه وځي، شیطانان راشي او دغه کور په دې کور والو راتنګ شي. هر کس وایي زړه مې تنګ دی، په دماغو مې بوج دی. دا دوی قرآن ته شا کړی ده. چا ویلي دی روزانه تلاوت کوئ او معمول جوړ کړئ، د تلاوت دپاره وخت مقرر کړئ چې دې وخت کې به زه د قرآن شریف تلاوت کوم. دا بچي به ستاسو نقل کړي، د بچو د تربیت دپاره زما محترمو چې موږ وخت مقرر کړي، مور هم تلاوت کوي، پلار هم تلاوت کوي، رور هم تلاوت کوي، خور هم تلاوت کوي. نو دا ماشومان ورته ګوري، دوی هم سپارې راولي، کور کې به ماحول جوړېږي. روزانه تلاوت کوئ. چا قرآن ویلی دی او تلاوت یې نه کوي، ایر شو دی، او یا د قرآن د حافظ نه قرآن کچا شو، او چا سوره یاسین یاد کړی دی، ایر شو دی، چا لشل سورته یاد کړی دی، ایر شو دی. د سزا د دین هم خطرناک ده. دی چې میدان محشر ته راځي په سترګو بړون دي، او حدیث کې راځي مقطوع الیدین، دا لاسونه به دواړه کټ شوي، او بل روایت کې راځي چې په خوله کې به یو غاښ هم دي. اکثر مخارج دا په دې غاښونو کې دي، په دې باندې دا قاریان صاحبان پیږي. دا مخارج د قرآن دپاره استعمال نه کړل، دل الله د قرآن نعمت ورکړی دی او دغه نعمت قدر ونه کړ، هغه قرآن د ایر کړ. نو چې را رواني په سترګو بړون دي، لاسونه به دواړه کټ شوي، خوله کې به غاښونه ني، خلک به پیژني چې دغه بدبخت او بدقسمته دی چې دل الله د قرآن نعمت ورکړی د هغې قدر ونه کړ. چا ویلي دی روزانه تلاوت کوئ. او زما محترمو د قرآن شریف دویم حق په موږ تاسو باندې حتی الوسه کوشش وکړو د قرآن تفسیر او ترجمه زده کړو. دا د قرآن شریف دویم حق دی. په دې قرآن کې الله خپل ټول دین بیان کړی دی. موږ 15 کاله لمونځ وکړو، د سورت فاتحې ترجمه نه راځي. دا څومره د افسوس خبره ده. 15 کاله لمونځ وکړو، د سورت فاتحې ترجمه نه راځي. زما محترمه موږ له مونځ هم مزه نه راکړي، تلاوت کې هم تنګېږو، په مونځ کې هم تنګېږو، او په رمضان کې په تراویح کې هم تنګېږو، او ختم کې خو بیا بل شان کاري چې کله امام لږ رکعت وکړي په دې رجب کې، نو زموږ دا پښتانه یو بل ته نږدې شي، د استاد چې دا رکعتونه ډېر اوږده نه کړو، او دا خو را روان شعبان دی او بل رمضان دی، او که دې داسې تراویح او ختم هم کوي. زمون خو بار 200 ولانجی دی، روره دا خو د جمعات کوټه کې پروت دی، بل کار شته نه. امام بدلو نه،
چرته راکټ مولا پیدا امام رکعت دغه کې موږ امام بدلو موږ خپل مسجد پریدو او لره علاقې ته زو یو میل مزل را تاسان دي خپل مسجد کې راته مونږ ګران دي دغه مونږ کې تنګي تلاوت ته تنګي په قران باندې پیګو نه او به پر رمضان کې تاسو تراویح وګورئ قاری سے پړومبي رکعت کې نیمه سپاره وي دا د 15مې صدې ځوانان پړومبي رکعت کې کم ځای نشته په سبیل باندې د کلی سپینګری مشران مخ کې سب کې ولاړ دي او دا ځوانان په سبیل ناشته خپل کې غپ له ګوري څنګه جامې دي جوړې کړې اختر نه او ورته یاو ساده کاټن او کم درځي لري ورکړي او سوي چې میاشت د سود سدي اورېدلې خو نه دي ما خو نن یو چاټي رو ابزس کړی دا من تراویح نشو کولو دی پلار راته ختم شروع کړي دا راغلي دي ختم نه او دلته قاری سي بڑشین شو سپاره ختم کړه او چې وی الله اکبر نو د کلی د علاقې ځوانانو را منډه کړه یو رکعت منډه کې راوړل او چې قاری سي دیم رکعت ته ودري نو د کلی سپینګری مشران اخو درېدل شاته سپونو کې تاسو د ځوانانو ګورې ټول ناشتي دیم رکعت په ناشته کې او دم چې تراویح په وی تر یو کړه شي رومال لاس کړي او تندینه خولو چې کور ته روان دي رمضان ندرې میاشتې مخکې د واده کړی دي ناوی په انتظار د چې ځوان ختم لته دي او دې چې کور ته لاړو کمرې ته نو ته بیٹ تو خطو تکیا ته ډډه وره ناوی کمرې نه بار وته کچن ته لاړ کلب کوي چا دي ته اوسو وسګي ویا سړی د ختم درانه په سر به دړي لګ ترخه چی ورله په ایمانی وای کستا منډې نه ناوی ولې دي چې زما دې ځوان ټول شپه مسجد کې لګد ماشومان منډي والی سب سبیل او دویم رکعت په ناشته مزیدار جمال کوټه بدلته واچي دا ختم زوګ دسي من موږ کې تنګي په تلاوت کې تنګي په ختم کې تنګي ځکه په قران باندې پیګو نه کم خلک چې په قران باندې پیدل نن د قیام شپه ده نن د رکوع شپه ده نن د سجدې شپه ده په یو آیات کې به ټول شپه تیر کړه دا چې خلک تیر شوی دي چې برکات کې به قران شریف ختمو سلور کسان په دې امت کې تیر شوی دي بیت الله شریف کې دنه 2 رکعات نفل وکړل او د نفل په یو رکعت کې پورا قران شریف ختم کړ عثمان رضی الله عنه یو ځل بیت الله شریف کې نفل وکړل او د نفل په یو رکعت کې پورا قران شریف ختم کړ سعید ابن جبیر رضی الله عنه بیت الله شریف کې نفل وکړل او د نفل په یو رکعت کې پورا قران شریف ختم کړ تمیمی داری رضی الله عنه بیت الله شریف کې نفل وکړل او د نفل په یو رکعت کې پورا قران شریف ختم کړ امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د مذهب امام د ټولو امامانو استاد 12,75,000 مسائل د قران نه استنباط کړي په امت مسلمه غټ احسان کړي فقه جوړه کړي د فقه مدون دي پر رمضان کې به یو شپه ته ختم کول یو د ورځې یو د شپې یو په تراو کې دا کم قران شریف چې تاسو ماشومان نن ختم کړي دي د دې تلاوت به دومره کو په خپل ژوند کې دا قران شریف 8000 مرتبه ختم کړي او 550 پیدل حجونه کړي پاول ځل چې حج دلاړو بیت الله شریف ته مخامخ شو په مطاف کې 2 رکعات نفل وکړل او د نفل په یو رکعت کې 15 سپاره تلاوت او په دویم کې بیا 15 سپاره تلاوت کړي 550 پیدل حجونه کړي دي په اخیری ځل چې حج دلاړو د بیت الله شریف طواف وکړ طواف نه فارغ شو خادم ته ورنږدې شو وې د ځړه مې ارمان دې اداره نه پورا کړ شار باندې وې دا مې 550م حج دې پیدل راځم خو دې بیت الله شریف کې دنه یو ستنده باقاعده روایتو کې دا غستنی ذکر راغلی پیغمبر علیہ السلام چې مکه مکرمه فتح کړه او لومبني طواف کو د بیت الله شریف نه نو د بیت الله شریف نه غیر چا پیر 300 شپې بوتان پراته دي نو پیغمبر علیہ السلام په وخه باندې طواف وکړ او په وخه باندې طواف وکړ دا لومبني طواف د امام الانبیاء د سید الانبیاء مشرکان موجود چې هغه تخکاری چې امام الانبیاء سید الانبیاء حضور اقدس صلی الله علیه وسلم مکه مکرمه فتح کړه او طواف کړ او لاس کې ور سره امثال یو بت اشاره کوي جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا او بوترا غرزی کی باتی
طواف هم برابر شو 360 بوتان هم ختم شو پیغمبر علیہ السلام د اوخې نه راکوز شو صحابه کرامو د بیت الله شریف دروازه کولاو کړه چې پیغمبر علیہ السلام بیت الله شریف ته ننوته چې وی قتل دی مشرکانو دوه غټ بوتان جوړ کړیو یو د ابراهیم علیہ السلام په نوم بل د اسماعیل علیہ السلام په نوم باندې او داسې کڅوړې ورته جوړې کړیو په کې غشي اچولي نجومي بناستو پالونه به کتل یو سړی به شام ته تر تجارت د پاره نجومی له پیسې ورته تو ګوره چې تلو کې خیر دی کنه تلو کې خیر دی هغه به کڅوړه وړه کول غشي به را بار درې قسمه غشي وو یو خو باغو چې خالی وو چا بروت ورګه بیا ګورم پته ونه لګي په بازو غشو لیکلو ای فعل دا کارو کا په بازي لیکلو لا تفعل دا کار مکوا نو چې غشي بروت ای فعل دا کارو کا وزان رسو خیر دی لا تفعل دا کار مکوا بس مزه خیر پکې نشته نعوذ بالله من ذلك خلق لبدا تاثر ورکو چې دیزه کې به ابراهیم علیہ السلام او اسماعیل علیہ السلام خلق مدرسې ته ویلي بهترین عقاید د عبادت معاملات اخلاقیات معاشرتی زندگی زدگی اې د پر مسجد مدرسه پکار ده نو باطل قوتونه مدرسه جوړی کروانه باطل قوتونه په یو پیج دي ټارګټ مسجد دی مدرسه دا عالم دی طالب دی حافظ دی قران دی اسلام دی مسلمان دی او خدای دې داشتم روانه او زمون خپل حکمرانان تاسو ګورئ هر کلی ته سړک جوړي ویړې جوړي لختي جوړي نیر جوړي سکول جوړي کالج جوړي هسپتال جوړي یونیورسيټي جوړي بجلی در راولي گیس راولي د دوی مسجد او مدرسې ته خیال نه دی زما محترمو چې موږ د بچو نه د قران حافظان عالمان جوړو مسجد بم جوړو مدرسه بم جوړو دی علماء کرام سره وکړه کو درې کو تعاون وکړو مال بم لګو جان بم لګو خپل بچي بم را لګو زما محترمو او دا به ګڼو چې دا زه الله سره جمع کوم الله به بدلی راکړي د کم کس پیسې چې د الله په دین د الله په لار کې په مسجد مدرسه او په عالم طالب لګي دا زړه کې را نشي چې یار زما پیسې به کمی شي دې سره زیاتی يمحق الله الربا ويربي الصدقات سود سره مال ختمي کی صدقې سره زیاتی پیغمبر اسلام قسم خوري زما د الله په ذات قسمي صدقې سره مال زیاتی علی رضی الله عنه یو کس را لې وې د الله په نوم سره وې ته له ګورې کې ذکر ګورم چې سشتا کنه کور ته چلار د فاطمه رضی الله عنها ته پوښتنه کې کور سشتا وې نور غسرشت شپک دراهم دي د وړو د پاره مخې وې وړو سره به ګورو دي سړی راته د الله نوم غشته اشپک دراهم راوړه سایل لیور کاغلار دې دروازه کې ولاړ دی بل سړی را روان دي اوخي د پړی نه نیولې دی روان دي او چې را روان دي سلام یو کدی ته پوښ کې کم خوازي وې دا او خرصوم وې په سوې خرصې په یو سلسله درهم وې دیونه پورو ته ته پیسې درلېږم سړی لاړې لک شاته بل سړی را لې سلام یو کدی او د چا دی علی رضی الله عنه سره ملو شو یو خرصې او یو خرصوم په سوې خرصې وې په 200 درهم بس پیسې ورکړې او کې روان ویلا کور ته نه دی یو کس ته आवाज وکړ یو سلسله کې د اوخ مالک له ولېږي او شپېتې کور ته وروړي فاطمه رضی الله عنها له اتی د پوس کی دا چرته وی عجیب جواب ورکړ وی فاطمه ته ورېدل الله پاک قران کې فرمایي من جاء بالحسنه فله عشر امثالها چا یو نیکی وروړه په لس چنده به بدلا ورکو مطلب دا په اخلاص چا یو ورکه زبلس ورکو تعالی له شپږ ورکه الله شپېته درکړي تب یو لګي الله بلس درکړي لس لګي سل بدر کې سل لګي زر بدر کې زر لګي لس زر بدر کې ومن اصدق من الله قيلا ومن اصدق من الله حديثا دا الله نه رښتیا خبره د بچا کې دي دا الله په دین دا الله په لار کې په مسجد مدرسه او په دې عالمانو طالبانو او په دې قران حدیث په دې به مالم لګو جان بم لګو او زما محترم واخیری خبره خپل ژوند کې انقلاب راوړي دا دلته چې کوم چمک دمک جوړ دي مولانا وقار احمد شیخ دا د تبلیغ برکت دی دا بل عاجز بنده بلال چې کوم ناس تیر داغه موالد سے مخامخ ناسدان د تبلیغ برکت دي کله چې مشرانو ژوند کې انقلاب راشي خپل بچو ته خیال شي 35-40 سال مخکې د مشرانو ته پوښتنه کوي چې بچی د قران حافظ نه جوړ د دوی برشین شو پر رمضان کې به حافظ قران نه ملایي او چې میلاو بشو پستر غو مازور سم بچی چا مدرسې ته لېګن اب اسکول کالج یونیورسيټي ته لېګ
او مازوره به مدرسې ته ولېږه مړه مولا خو به ترې جوړ شي دیر کونړ چترال افغانستان باجوړ دا هغه ځای خلک دیندار وو هغه علماء کرام به راتلل دلته به امامت کو د دې وطن خپل بچي عالمان نو چا بچي نه عالم نه جوړو او دا ځوان بچي ګیرو ساتل خلکو په پیغور ورکول لک سړی وسان نه دی بوډا جوړ دا ستاسو د ګیري وخت تاسو نن سبا وګورئ دا د قران حافظان د عالمان د رمضان نه درې میاشتې مخکې ګرځي مسجد نه ملوي اجره کې ختم بیٹک کې ختم بکور کې ختم الله دې نور هم زیات امين عالمان څومره ډیر شو دا مدارس د بنینو د بناتو په زنانو کې علم چرته انقلاب الله راوست په لکونو غیر اسلام تراله ورشه د افریقې په ځنګلونو کې مساجد مدارس جوړ شو د یورپ په ملکونو کې مساجد مدارس جوړ شو دا د ساده مهنت برکت دی د مور پلار ژوند بدل شو بچو ته خیال شو بچی نیکان کړل صالحان کړل د قران حافظان کړل عالمان کړل مستاسو د ټولو خدمت کی درخواست په خپل تبلیغ کې وخت ولګي خربوزه کو دیکھ کر رنگ پکړتا ہے بچی د خپل پلار نقل کی تاسو ګورئ پلار په مګیره د ماشوم ډیر ورکوټه دی پرتوک ناچي او مور ته وای امي زبر د بابا په شګیره ساته او پلار ټوپۍ په سری ماشوم جاړي بابا دا ټوپۍ مال ملوړي پلار پټکی په سری ماشوم د مور لو پټه د سر نه تاوسه کې لګا بابا په شان پټکی و ته جمی رزي ما جمی له بوزه او ته شری جمی رزي بابا ما شری جمی له بوزه لور دا د مور نقل کی مور دستانی جرابی بورکا پردا د خپل حیا عزت حفاظت کور کی 15 وخت مونږ د قران تلاوت ذکر اسکار پیغ د لور منظم کوي تلاوت هم کوي ذکر اسکار کوي او د کور نه چوزینو مور ته په جړا شي بابا ته وای چې مال وړه بورکا جوړه مال و دستانی مال جرابی ځکه که شران د مشرانو په نقش قدم روان دي مور پلار د خپل اولاد د پر بهترین نمونه ده یو سړی راغلی بوته کې چینی رویدار لدم مال څه د پاره وې درې واړه ځامن می دیو سرکاري سبق کی بچی می سبق لري نو دا دم کنه مور به ول چیو کې یا شربت کې واچي چې بچی می سبق لروان شي ما رښتیا الله ته وې ته سار جمع رزي سړی چپ شو یا لګتا ته سار جمع رزي نو بیا چپ شو بجلی نیولې خبرې نه یا لګتا ته سار جمع رزي وې دا زید دروغ هم نه دی رښتیا ویری نشي وی خوب می سخت زره شرط ما راوړ چې چینی تا نه دم خپل غم در سره نشته بچول چینی دمي چینی ور لمته موته مخ کې شه ناګره تجربه خبر وکړه د دسمبر جنوري میاشت په سخت یخني ولړو وسار را پاسې د باتروم کې بغیر مو چاره دامو کمره کې می جانې ما سواچو مونږ میو او بیٹ تو ختم کمبل می راخ کله سخت یخني و موري مونږ کو دې موسته د بچول ډیر غمي وی مور چې را پاسې دا یوې راکینو چې شابه قاری صاحب سبق کې ټول کلی ماشومان براغلي ته د پروتي شابه ځان مسجد تر سوا وی اغستر کې مګلي چې دوی مې روچتاو وی درسه ماته کوتونی ولی پاپا چې دې کمبل راخ وی دوی ناشتي اغستر کې مګلي چې درې مې روچت کا دوی پریوات چې ولی پاپا چې دې وی درې ناشتي چې بل را پاسه و پریوات وی ما چې زی خو نه وراشه غوسه په وکا چې روان شي وی ما کمبل چاته کو ځان می غوسه کوي ما چې د نسړی ځامنو زې مسجد ته څه کوم جوړه کړې وی دوه کولې بوخيار او وی می خاطر کو دریم ډیر ور کوټي وی هغه دا کمبل د سېده کې شانو چاته کوي راته وی چې د نسړی زوی خو پخپل ګرم په کمبل کې پروت یو موږ د وی چې مسجد ته راشي دا ور کولو کو دا بار دا یخنی دا لړو ګور ما د نر بچیو د نرتوب جواب درک ته مسجد نه پیژنې مدرسه نه پیژنې عالم نه پیژنې قاری صاحب نه پیژنې یا الله زما ټول بچی حافظان علیمان کینو الله تا ګران نه ده خدای طریقه نه ده تاسو بزاد نمونه کوي ان شاء الله د ټولو خدمت کی درخواست دی ان شاء الله په خپل تبلیغ کې وختونه لګو ان شاء الله خپل زنانه دیندار کې زنانو کې عالمان پیدا کې او د هر مسلې ته پوس د عالم نه کوي نن زمون په دې غم خادو کې ډیر رسمونه ریواجونه دي من واده دومره په غلطه طریقه باندې چې د کور نه بیا د کربلا میدان جوړ شي پلار او زوی روانه رور ضرور دشمن دی او د خواخ او د انګور خو د کشمیر مسله ده دا په اړه حل کیږي دا خو د هر کور داستان دی د زنانو په کتاب کې دی وی خواخ مور کیږي نو انګور لور کیږي نو لوري تاته وې مو انګور دی وره دا غم ولې جوړ دی الله دې خپګړي دومره رسمونه ریواجونه په دې ودونو کې څومره بے پردګي وشي د الله د زنانو د پر بهترین غټ حکم د پردې دی واغه پرده دې ټوټي ټوټي کړ څومره منځونه به کې قضا شي
واده کې څوک د مونږ خیال ساتي دونه پرچه دي لیکلي ده دا قناتونه او دا درې او غورې او جګونه او ګیلاسونه او میزونه او کرسۍ او د دې میلمنو د تولۍ او د کمبل او د بالا کم در سره شته کم واده والا ورله د چاره دام کم کړی چې لوټۍ والي لوټۍ پکې چېرته لیکلي جاني مازونه پکې لیکلي کور کې جاني ماز شته مسله شته چټۍ شته بمبه شته لوټه شته دا زر زنانه به راځي مونځ به چېرته کې چې زرو زنانه ستا کور کې مونځ قضا کړه ستا واده کې به برکت څه پیدا شي مونږ خو ولیمه د جمعې په ټیم کې ورکړو دلته موټر ودرېده د مردان نه یو سړی راغی یا د حیات آباد نه راغی او سی ان جي نه میلاوېده په پټرولو راغی او چې دغه ځای کې راکوشو واده ولیمه شروع د اواز وشو خدای مو بخ اخیری پینډه تیاره ده که څوک پاتې راځي چې دی خو یې غوږ کېښود وي قد قامت الصلاة دلته جمع ودرېږي په غټ امتحان کې پرېوت ښه د جمعې پابند دي سوچ یې وکړه چې اوس څه چل وکړه هلته وي اخري پینډه تیاره دلته جمع تیاره ده نو ډېر وخت ولاړ دی خو سوچ یې وکړه چې د دې شي قضا شته او د هغې قضا نشته که د دغې نه پاتې شو نو بیا به ځي د رامبېل نه به کباب خوري دا شي خو درته په ډبل غورځېږي او راغلی یم په پټرول وي دې مېلمنه دا جمع چا قضا کړه دا د واده والی ته د جمعې خیال ولې نه ساتي نیمه ګنټه مخکې مېلمانه مسجد ته راولي هغوی جمع وکړه واده کې به دې برکت پیدا شي کور کې به دې وروسته د اختلافات نه راځي